ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله دلت الله رب العالمين د مؤمنان حال ذكر كوي يو هغر يا كار خلق و چاغي نفقا و خرج او خير و خيرات د خلق د خبر د پار كوي د دي برعكس مؤمنان حال څنګه دي هغه د الله په لار کې مال څنګه لګوي نو الله رب العالمين فرمای ومثل الذين ينفقون أموالهم او مثال ده هغه کسانو چې هغه خپل مالونه خرچوي ابتغاء مرضات الله د وجه د طلب د الله د رضا د الله رضا د دی مطلوب او مقصود وي مال خرچوي د وجه د الله د رضا نه وتثبيتا من انفسهم او د دی د وجه چې د دی زړونه مضبوط دي د دی په زړو کې د الله ایمان دی او دی د الله پر دی وعده باندې یقین لري چې الله کمی کړی دی چې صدقه څوک وکړي نو الله به هغه ته خیر او په ورځ د آخرت به دو چنده بلکې اووه سوه چنده ثواب ورکوي وتثبيتا من انفسهم او د دې وجه دوی صدقې او خیر و خیرات کوي چې د دې زړونه دا مضبوطه دي د الله پر وعدو باندې د دې مثال څنګه دي زما عزتمند وروڼو الله رب العالمین د دې یو ښایسته مثال ذکر کړی دی کمثل جنت په مثال د هغه باغ دی بربوه چې پر لوړه او هواره او ښه خوږه مځکه باندې وي یو باغ دی هغه پر لوړه مځکه دی او خوږه نرمه مځکه ده نو دا باغ به څنګه ښه فصل کوي لاندې د دې باغ مځکه سمه ده اصابها وابل دې باغ ته هغه پوره باران ورسېدی تیز باران رالی پر دې باغ باندې وسو پوره باران دې دا مځکه ښه اوبسوه فاتته کلها ضعفین نو دې مځکې او دې باغ خپله میوه او ثمره دوچنده دوچنده ورکړه ځکه یو خو د دې مځکه ډیره نرمه او خوږه او ښایسته مځکه ده پر لوړ ځای باندې ده دویم باران وسو ښه پوره باران وسو چې دا مځکه اوبسوله نو نتیجه چې سوه نتیجه دا سوله چې میوې پوره پوره رالې دارنګه د مؤمن مثال دا و چې ابتغاء مرضات الله دی خو لوړ د الله رضا طلبوي او لاندې کښته تثبیتا من انفسهم د ده زړه مضبوطه دی په زړه کې د الله یقین دی د الله پر وعدو باندې د ده پوره یقین دی فإن لم يصبها وابل که چیرې پوره باران نه وسي فتل نو دا مځکه دومره خوږه مځکه ده دومره اوبه مځکه ده چې په لږ باران باندې د دې کفایت کیږي لږ باران هم دې ته کافي دي او ثمره او میوه ورکوي نو زما عزتمند وروڼو دا الله رب العالمین د مؤمن مثال ذکر کوي چې هغه چې کله نفقه وکړي الله یو خو پر الله یقین وي او بل د ده مطلوب او مقصود دلته د الله رضا وي د خلکو خبرې نه وي نو الله رب العالمین فرمای ومثل الذين ينفقون اموالهم او مثال هغه کسانو چې دی خرڅوي خپل مالونه ابتغاء مرضات الله د وجه د الله د رضانه مطلوب د الله رضای وتثبيتا من انفسهم او د وجه د خپل مضبوطوالي د نفسونو نه یا تثبيتا من انفسهم د دې د وجه دی مالونه خرڅوي چې دی خپل ځانونه مضبوطوي نو د دې مثال څنګه دی کمثل جنت په مثال د هغه باغ دی بربوتین چې پر لوړه مځکه دی اصابها وابلون او هغې ته پوره باران ورسېدی فاتت کلها نو دې باغ میوې ورکړې ضعفین دوچنده دوچنده فإن لم يصبها وابلون که چیرې پوره باران نه ور ورسېږي فتل نو دا باغ او دا خاوره دا مځکه دا په شبنم او په لږ باران باندې هم کفایت کوي والله بما تعملون بصیر او الله رب العالمین ستې عملونه ویني زما عزتمند وروڼو الله رب العالمین دې پر دې خبرو موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي او الله رب العالمین دې موږ د صحیح ایمان خاوندان وګرځي د پروګرام دا برخې وخت پای ته ورسېدی په راتلونکې برخه کې به انشاءالله تعالی زه بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم تر هغه وخته پورې مو په لوی الله سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.